الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. صدق الله العظیم. دغه آیتونو کې الله جل جلاله د دغه بیان کوي چې د جهنم د پر الله ډېر جناتو کې هم پیدا کړي دي، انسانونو کې هم پیدا کړي دي. خدا کوم خلق دي چې دا د جهنم د پر الله پیدا کړي دي؟ دا هغه خلق دي چې عقل پویا هر څه الله ورکړي دي، خو د هغې باوجود دوی د عقل نه چار نه وخولي چې خپل خالق په وپېژني، خپل الله په وپېژني. دارنګې سترګې الله ورکړي دي، دا نظام ته نه کسي چې د دومره لوی کائنات دا د الله پاک په وجود باندې دا دلیل وګرځوي. او دارنګې غږونه الله ورکړي دي، د هغې غږونو نه دا فایده نه وخولي چې حق اورېدل پوه کې که په خپله نه پوهېږې سوچ نشي په کوی، په خپله په سترګو وکسې هم بیان زون نشي پوهوی، خو د بل نه بیان اورو په هغه زون پوهی کا، نو دا هم نه کوي. الله پاک فرمایي چې دا داسې دي لکه ځناور چې کسې، بلکې د ځناورو نه هم بدتر دي، بل هم اضول، د ځناورو نه هم بدتر دي. او بیا الله فرمایي چې اولئک هم الغافلون. دا کوم خلق دي؟ دا خلق دي چې بس خپل خواهشاتو پسې لګېدلي دي، په خپل خواهشاتو پوره کولو کې بالکل ړونده دي، نوره د حق لیدلو نه، د حق اورېدلو نه، په حق سوچ کولو نه، د دې نه بالکل غافل دي. په حیواناتو کې په ټولو کې ابلد من الحیوان دغه خر ده، کمکل نه کمکل حیوان ځناور دغه خر ده. نو خره ته هم دومره شعور میلاو ده چې د خپل د نفع او د نقصان شی پېژني. پور یې ورګډوه خر به په ورګاډ نه کوي، او که سټ ته یې ته ودرېدلی او داسې په یا په بې ورګډی په دومره په خاله ته ودرېدي چې 9 کیلومتر به د لرې وتري. دومره شعور هغه ته میلاو ده. نو خپل مالک آواز په و کې د درېدلو، د تللو، د توکېدلو په دانده یې پېژي. که ګډۍ کې پکې سور وي او صرف په هغه واګې کې کوم طرف ته یې ته توکئ اشاره وي ته کې دی په اشارې پوهېږي تویږي سره. د بریک غږ په و کې خپل آواز یې در نو په هغې سره دی سټاپ شي، او چې کله یې شروع کوئ نو آواز صرف په کوه دی شروع شي وي سره. نو یو کمکل ځناور هغه کې دا شعور شته، د خپل مالک ښه پېژني، د خپل مالک په اشاره او په آواز باندې پېژي. نو الله د دغې انسانونو نه ګیله کوي چې دوی سره د دا پوهې او د عقل خپل الله یې ونه پېژنده، خپل مالک یې ونه پېژنده. نو الله فرمایي چې دغه خلق مې چې دي دا د جهنم دپاره پیدا کړي دي. اوس جهنم ته به څومره خلق سي؟ نو لکه د آیت چې سخته په دې کې یو حدیث هم ډېر سخت ده. علیه الصلاة والسلام صحابه ته فرمایي چې په زرې کسانو کې 999 کسان دا به جهنم ته سي، یو کس په جنت ته سي. نو داسې سړی سوچ وکړي چې اوس انسانون خو ډېر زیات دي، په اربونه کربونو د آدم علیه السلام نه قیامت رسې هوا خولې په زرې کسانو کې 999 دا د جهنم ته تیار دي او یو کس پکې جنت ته. نو سوچ وکړو په دې کې څوک بچ کېدی شي؟ صحابه ډېر غبراو شول، قربان شه د نبي علیه السلام نه چې په غم کې بیان نه پرې شي.
علیه الصلاۃ والسلام دی چې خپه کېږئ ما دغه ځینې کسانو کې د نوسونینانو چې سي دا به یاجوج و ماجوج الله لري د یو کس چې د درومي داسې انداز سره دا به مسلمان درومي نو مخصوصاتو کې د هغې مثال داسې ده لکه یو سپین ځناور ده او په هغه کې په د ټولو سرمن کې یو تور ویشته ده یا مثلا تور ځناور ده په د ټولو سرمن کې په هغه کې یو سپین ویشته ده نو که مسلمان جهنم ته سي په داسې انداز سره وسي یعنی او په جهنم کې انتهایی قلیل وي د اکثریت طبقه چې دا به د یاجوج و ماجوج سي او عقل هم دا مني که عقل په نظر ورته وکسي چې یاجوج و ماجوج دا دومره ډېر الله پیدا کړي سوره کهف ته انتظار کوي چې هلته کې هغې بیا تفصیل بیان کو نو صرف د هغې معمولی غوندې جل کی د حدیث د دغې ځای په مناسبت سره چې ذوالقرنین چې و سکندر ذوالقرنین دې ته الله په د ټوله دنیا حکومت ورکړی نو بیا دا په د ټوله دنیا چکر لګو یو زوی ته چې کله روغ هلته کې کوم خلک چې سره آباد د یاجوج ماجوج زوی سره هغې ورته شکایت وکړو چې یاره د دغې نه ډېر سخت تنګ یو اچانک حملار بندې وکړي ښځینار نه وتښتوي یو لوټ مار کې وکړي دا وکړي دا وکړي ممکنه ده چې په هغې وخت کې دومره زیات هم دوی نه وي نو چې دغې ته څه انتظام ورته وکړي هغه ورته وایي چې لکه داسې مثلا دا له دوی کلو او دا دوه غرونه دي انتهایی بلند په د میانځ کومه داره چې په دې به دا ورته وتل نو دوی ورته چې څومره چې اوسپنه دي سره یې دا موتروي اوسپنه یې ورته ولې کړې په دې یو لوی دیوار ورته ووهه څه د ذوالقرنین ورته ویل شي نو بیا دغه دیوال دوی عبور کوی نه شم نو دوی لګیا دي هغه دیوار دوی کندي متعی حدیث شریف کې درومي چې کله بس معمولی لږ غوندې دوی ورسي یعنی لږ ورته بودی شي دې ټیم باندې مثلا دوی باندې هغه شپه شي وخت په ختم شي دوی چې بس دا بیا سبو ته ختم کړو خو دوی ته خو اندازه نه لګي چې دا فاصله ډېره ورته کمه ده چې سبو ته بیا درومي نو هغه ورته بیا مکمل شوی بیا چې کله د الله خوښه شي چې دغه دیوار دوی عبور کړي دا ختم کړي د سروای وکړي نو بیا په هغه ریز باندې چې که خیري دا بیا سبو ته ختم کړو دا زوی به بیا ورته ډک نه شي چې سبو ته رسي چې بس چې یوه ګینټي یا کوي ورکړو صحیح سروای به وکړي به چې کله روځي نو مخ ته دوی ته یو سمندر ده د هغې نوم هم احادیثو کې ذکر ده چې په دغه سمندر باندې چې کله دوی روشي نو دومره زیات په یو تږي به وي چې د سمندر دا به وچ کړي حتی چې کله د لشکر دغه پیله حصه دا په اوړي د سټ ته حصه چې درومي هغې ته به اوبه سره پوتې نه وي هغه وایي چې دا خو دغې زوی کې داسې د زوی لوند ده لکه اوبه چې وي او لویه تباهي به وکړي بیا به بیا د غالبا چې هغې وخت کې بیا عیسی علیه السلام موجود وي هغه به بیا الله ته سوال وکړي چې یا الله دا ختم کړي بیا به دوی په د مرکنډوی کې څه داسې یوه دونه غوندې هر وخت کېږي د هغې نه به دوی الله به ټول په ټاک مړه کړي نو بیا دومره وجودونه چې بدبویۍ کوي نو به بیا الله ته سوال وکړي چې یا الله دا اوس موږ انتظام نه شوي دا خو ډېر زیات دي او بیا یې فساد جوړ کړی دا بدبویۍ ته یې نه شو تم کېدی الله به یو مخصوص مرغون دي غاټ غاټ او اوږده مرکنډې دي د دغې سیل به الله پر وولي نو دا به ټول ارچک کي او یو زوی د هغه ته به یوسي د دوی نه به هم وطن هغه الله صفا کي نو به هر حال خدا چونکې دا پوخه کافر دي چې کله دوی خپله تبعي وکړي نو بیا به دوی اسمون ته غېښولي چې د مځکې مخلوق خو مو ختم کړه چې اوس د اسمونونو مخلوق ختم کړو بیا به اسمون طرف ته غېښې ووایي الله فرشتې ته وایي چې دغه غېښه دا په وینه وي ته ککړ کوئ نو هغه غېښه چې واپس راځي به په وینه رنګ وي دوی وایي چې اسمونو له هم ختم کړه بس اوس حکومت او بادشاهي هر څه دا د موږ شول نو به هر حال خبره د جهنم چې هر چا ته پته لګي چې د موسی اعمال دي د الله جل جلاله نه سوال هم کوو د قرآن ګوره دا د الله د هدایت یو عظیم کتاب ده او الله پاک موږ دمره وکته تفسیر یې کوو چې کله الله پاک
د عذاب تذکره وکړي د هغې سره سره د غفار تذکره هم کوي د رحمت تذکره هم کوي پرون په آیتونو کې مو چې لا یبعثن علیهم الی یوم القیامة من یصوم سوء العذاب ان ربک لسریع العقاب الله پاک زر د سزا ورکوونکی ده عذاب ورکوونکی ده سره بیا انه لغفور الرحیم الله بخښونکی ذات هم ده رحم کوونکی ذات اشاره دغې ته کوي چې انسان که ته ډېر ګناهګار یې د توبې دروازه دې بند نه دو ته مو ته توبهګار شه زه دې په دغې وخت کې بیا مغفرت کوم حتی چې کوم کرامن کاتبین دي دغه فرشتې چې صحیح درپسې لیکلي دی هغې نه به هم دې تیر که نو زه داسې غفار ذات یم زه داسې رحیم ذات یم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس او تحقیق سره ذرأنا خلقنا موږ پیدا کړي دي لجهنم د پوره د جهنم كثيرا من الجن والانس ډېر د جناتو نه والانس او د انسانونو نه لهم چې دوی د پوره دي د انسانون جنات داسې دي چې د جهنم ته مو پیدا کړي دي لهم قلوب چې دوی لره زړونه دي لا يفقهون بها چې دوی لره زړونه دي لا يفقهون بها چې په هغې باندې دوی پوهه نه حاصلوي ولهم اعین لا یبصرون بها دوی لره سترګې دي چې په هغې سره دوی لا یبصرون بها بصرت په دې سره نه حاصلوي یعنی حق قتل په دغې سره نه کوي د الله پاک دی قدرت دلایل په دغې سره نه کسي ولهم اعین لا یسمعون بها دوی لره ولهم آذان دوی لره غیږونه دي لا یسمعون دوی لره په هغې باندې اورېدل نه کوي حق اولئک کالانعام بل هم اضل دا خلق چې دي کالانعام دا په شان د ځناورو دي بل هم اضل بلکې د ځناورو نه هم بدتر دي د ځناورو نه هم ګمراه دي ځکه چې ځناور چې هغه خپل مالک پیژني هر ځناور وخت ځنه چې د انسان سره ډېر روږدي شي لکه سپای شو بوس شو خو د خپل مالک په اشارې باندې ځون مړی لګیایي د دې نه علاوه چې د انسان سره ډېر انس یې نه خو ګبراهټ یې هم وینه ختم شي او د خوروک په وجه باندې وي سره هغه یو انس وي چې کله د خوروک ټیم وي چې خپل مالک ویني که نه هغې ته منډې وروي ټول خلک ته ګرځي که نه چې وژه شي چا ته هم نه ورسي که چرګه وي که اوزا وي که بلیکۍ وي که څه کوم کس چې دته په کور کې خوروک ډېر اچوي د هغه پسې منډې وایي ولهم آذان لا يسمعون بها اولئک الانعام بل هم اضل اولئک هم الغافلون دغه خلق چې دي هم الغافلون دغه غافل دي په خپل خواهشاتو کې ډوب دي د الله جل جلاله د احکاماتو نه بالکل غافل دي د الله جل جلاله د دین نه بالکل غافل دي ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها د پوره د الله جل جلاله الاسماء الحسنى ششتا نمونه دي فدعوه بها په دغه سره الله پاک ته بلل کوي د دغه آیت شان نزول داو چې کفار چې هغه دا اعتراض وکړي چې موږ خو د شریک نه منې کوي په خپل خو مسلمانانو لګیا وي کله نورې وي یا رحیمو یا ودودو یا کریمو دا دی ویني نومې مو لنډېږي موږ خو درې منو لاتو مناتو عزا وغیره مشهور مو دغه دي تاسو ور خو نومې نه لنډېږي کله یو نوم وایي ته وخورئ کله بل وخورئ الله وایي چې ولله الاسماء الحسنى الله یو ده خو د هغې نومونه ډېر دي دا نه چې دا نومې چې وخولي دا د دوی ټول خدایون دي نه یک کې یو الله ده خو د الله جل جلاله نومونه چې دي هغه ډېر دي لفظ الله دا د الله اسم ذاتي ده دا نوره نومونه دا د الله پاک اسماء صفاتیه دي یعنی دغه صفاتو سره الله پاک متصف ده حدیث شریف کې درومي چې د تقریبا 5000 نومونه دا د الله جل جلاله دار نقل شوي دي کوم نوره صحیفې وي کتابونه په هغې کې د 50,000 رسې نومونه د الله جل جلاله صفتي دا ذکر شوي دي او د الله پاک د نومې خصوصیت دا ده حدیث شریف کې درومي ترمذي شریف روایت ده چې د الله جل جلاله لره دا مشهور نومې دا 99 نومې دي من احصاها دخل الجنه دغه نومې چې چا یو د کړلې او په دې دغسې یقین اوسو ته چې الله وکړي دغسې ده دغه سړی به الله جنت ته داخلوي د الله په دغې نومې باندې چې د قرآن په ګاتې باندې تقریبا هر قرآن باندې لیکل دي د 99 نومې الله خالق بارئ مصور قهار وهاب رزاق وغیره او بل دی الله پاک دی نومې خصوصیات هم دا دي ډېر خصوصیات دي مو تقریبا دغه ټول بیان کړي دي دا یوټیوب ته عبدالغفار وایي چې دی هغه
چې کړي دي دی کومه نوما مثلا رزاق د الله نوما دو دا د الله صفتی نوما دو دا څوک لمونځ نه بعد یا دمره اوري یا د وغیره وغیره نو د دې بیا دا خصوصیات دي دغه نینان نومې چې کومې دي د چا اوته خصوصیات د چا 15 خصوصیات په دا سره دغه ټولې چې دا مو بیان کړي دي نو دا کوم دی الله جل جلاله نوما مبارک دو د هغې په دغه یقین سره ته ورد کوي مثلا په چا کې تحمل بردبري نشته ده دا دی یا حلیمو یا حلیمو یا حلیمو ورد کوي الله په دغه کې صبر تحمل پیدا کوي چا د رزق تنګي دو دا د هر المنځ نه بعد درې وري مثلا یا رازقو یا باسطو یا رازقو یا باسطو رازق ذاتا ایک کشدګي وسعت ارستون کې ذاتا د هر المنځ نه بعد خو چې مخکې او 60 ته درود شریفه درې اوري الله پاک په دې د رزق تنګي چګه کی دا غرنګي دشمن نه خوف وی دیتا د یا حفیظو یا سلام ورث سړای کوي کثرت سره الله جل جلاله د دشمن نه کوم دغه خوف او خطرات دا به الله ته ختم کی نو دا د څومره د الله صفتی نمونه دي په هغه خپل خصوصیات دي په هغه یقین سره سوکیي هغه اثر ور باندې پیدا کیږي وذروا الذين يلحدون في اسمائه او پرېږدوئ الذين کسان یلحدون چې دوی کوژوله پیدا کوي فی اسمائه په نومونو د الله جل جلاله چې ګډې وړې خبرې پکې کوي سیجزون ما كانوا يعملون زر دوی ته بدلې ورکولی شي ما د هغې کارونه چې دوی عمل کو وممن خلقنا امه يهدون بالحق مخکې ذکر شول چې الله پاک د جهنم پوره ډېر پیدا کړي دي دغه یهود چې دي چې د ګاډې واډې کوي خدا به چېرته سي دغې جهنم ته به خدای ورولي نو او الله فرمایي چې نه زه نه بیا داسې هم شته چې هغه په حقل یار باندې درومي ها نوره هم ورولي او په حقل یار باندې فیصلې هم کوي هغه څوک دي دا مؤمنین د امت محمدي دي وممن خلقنا امه